په ما تو خو مضبوطو ګامونو هغه ټولګي ته ځي چې د دوی د روښانه راتلونکي هیلې ورسره تړلې دي. نننه لوست هغه موضوع چې د دوی ژوند ور بدل کړ، خو اوس یې نورو ته ورخی چې څنګه له دې پټ دښمنه ځان وژغوري. د دې ماشومانو کورنۍ څو کاله مخکې د ننګرهار د خوګیانو له زاویې په دې نیت اسرارو تکړه شوه چې په خپلو اولادونو زده کړې وکړي، خو دوی سره د تقدیر لوبه بدله وه. څلور کاله مخکې پر یوې ناچاودې مرمۍ ور برابر شول، څلور پکې ووژل شول او له دې اوو پخې ولوېدې. هغه پیښه چې درد به یې تر نسلونو پر دې کورنۍ وي. سبایي مکتب ټیمو د ماشومان روان و چې موږ مکتب لڅو، نو دغه چې راوتلې د کور نه دغه مرمۍ راخستې، نور ته نتاو شوي یولس نپاره، یولس نپاره پکې ما د کور تخریب شو، څلور شهیدان شو، دا اوه معلول دي. او په دې معلولو کې مې درې زامن دي او دوی مې لمسۍ دي، یو مې د وریریز وای ده، یو مې د تره لمسۍ ده، ټول د یوه کاله دي. وایې د سولې خبرو ته یې هیلې ډېرې دي، خو د دغو خبرو نامعلوم برخلیک او دوحه کې د حکومت او طالب استازو په ځنډ لیدل ورته د اندېښنې دي. افغان څلوېښت کلنې جګړې کې که میلیونونه انسانان قرباني شوي، ډېره برخه پکې د هغو ناچاودو مرمیو او کرل شوو ماینونو ده چې د جګړې اړخونو په یوه او بل نامه په ګرد وطن کې خواره کړي. موږ خو غواړو چې هیڅوک ماین کې نه دي، چې ځکه په مین باندې به تا دښمن یې وربرابرېږي یا به نه وربرابرېږي. نور خلک دې په در بدار کړه، نور مسلمانان دې په سټ کړه، نو باید څوک ګوتې ورنه وړي. مرمۍ چې پراته وي څوک یې روان اخلي، ماشومې روان اخلي، غوټې روان اخلي، دولت له اطلاع ورکول چې دځکې مرمۍ د چا دولت یې خمسا کړي. دا سپینګیری که هر څو د خپلو اولادونو د هرې ورځې درد ته ځورېږي، خو د دوی د روښانه راتلونکي لپاره هم هر ورځ ستړي ګالي. د جګړې د دې قرباني ماشومانو کیسه د ګرد وطن د تراژیدۍ بیلګه ده، خو د دوی غښتلی هوډ هغه خبره دروغ ثابتولی شي چې ګنې معلولین پر ټولنې بار دي. پنده کې ډاکټران شو کزه کزه غاټ شم د جنگ اندلاف او غو کوم مبارزه وکړو. مغارو چې ډاکټران شو چې غاشو د جنگ غو کو، مغارو چې پنده کې ډاکټران شو خپل وظیفه حلو او غا تعلیم کې کوشش وکړو چې کامیاب شو، امتحان کې کامیاب شو، باید کغه تعلیم کې ډیر کوشش وکړو. خو دوی ونش غورل شول او د ژوند تر اخري شیبې به یې د چاودنی هغه ګړز غوګونو کې ازانګي کوي چې د ماشومانو پکې خپل پخې وبایللې. د دغه کورنۍ په ماشومانو باندې ټیک پام دی چې ناچاو د مرمۍ چاودلې و چې دغه ماشومانو او دغه کورنۍ غړو ته مرجوب لاړولې ده. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت ویلې دي په تیرو دیرشو کالو کې د هیواد په مختلفو سیمو کې 3200 کیلومتره مربع ځمکه او داسې بیدیاوې له ماینونو پاکې شوي دي چې له 100 میلیونه ډیر ماینونه پکې شنډ شوي دي. دغې ادارې ویلې دي تیر کال کې 2000 کال کې په ټول هیواد کې 115 ملکی وګړي د ماین او ناچاودو توکو په چاودنه کې وژل شوي دي او خپل ژوند یې له لاسه ورکړی دی. اوس هم وایي 1515 کیلومتره مربع ځمکه کې لا هم ماینونه شته چې هغه ادارې چې په دغه برخه کې کار کوي هغوی هڅه کوي چې ماینونه شنډ کړي او ځمکې ته پاکې کړي. امید دیدار، DW ننګرهار.